بیبی څه شوې؟ دا اوس وګوره خدای خبر چې بیبي بیا چېرته تللې ده. هغه د ناسته ده، ځان یې داسې غلي کړي دي. صبر وکړه ښه، ځم لکه پټ پټ درځمه د پرپټوانو شانتي. بیبي داسې د ځان غلي کړي دي. ای بیبي بیم پاسه مړې چیرې روانه سم وږې شوي ما. بیبي تا ته وایم بل چا ته خو نه وایم، دلته څوک دي نورو؟ ای بیبي ځان نه هسې ناوې مه ساځوه ښه، ته اوس بوډۍ ښځې لکه داسې ته ما ته مخ نه ښکاره کړې، زه بېدله ښکاره کړمه. ولې توتي ګله بچې؟ بیبي ښه چې راغلې. بیبي زمونږ دې کور کې بیبي پیریان ماماګان دي. څه پیریانو؟ ځان دې سوي بچې، وایم ټول عمر پکې ما تېر کو، ما خو د روسه پورې پیریانو نه لیدل. دا څه پیریان دي بچې؟ بیبي هغلته ما وې که ته ناسته یې که نه چې څنګه ورغلم بیبي، او څنګه داسې مخ راواړو بیبي. یا بچې دا ستا چېرته پړه کې یاره پرته رئیس هم نشته؟ نه بیبي نه زړه کې مې یاره نه پرته بیبي، ما په خپله ولیدو. ریانا ګورې خیال کوه، داسې ما ته مخ راوړه چې یا بچې دا څه کوې؟ یا بچې دا ماشوم مه یاره، ځان د سړی جوړ قسم نشته. نه بیبي زه دروغ نه یم کړی بیبي. ښه زه سره مخکې کېږم، ته مخکې شه. ځه ما سره خواخوا کې ګرځه ښه. ریانا ته هم راسره ګرځه. ځه یاره وایم د دې لږ پړه کې سیاره غونته کېده، بېګا یم एकदम چغه کړې. لږ ورته ګورم که ټیک نه شو نو بیا ولې څه ساخت تاویز کومه. مړه بیبي زه یېرېږم او ته شاته کېږې. دا راغلم بچې اصلي مړه یارېږي، څه نه یارېږي. وله بیبي ولې بچې بیبي دا چای مې اوس دلته نه وي بیبي، دلته پیریانې به وو بیبي، ما په خپل ولیده. یا بچې ما ته څه کې ځان نه سړی جوړ کړه، څه پیریانې دا به چېرته ما راوړی ما نه به یېرې شوي. بیبي ته ولې نه منې بیبي؟ زه د بیبي هلې به ومنې که نه چې کله دې په خپله ویري، چې تا ویري بیا به پېښې ده. نشته وایم زه وړه دلته رالوی شوم، کښېنې کټ کې دا زه سنبالومه شابه. یاره دې ته راشه یاره ماله نه دې مزه راشي، زه یېرېږم مړه. توتي ګله نوره پیریانو نه سم یېرېږم. ولې زه نه یېرېږم، یوازې ته یېرېږې. بیبي راشه که نه مړه موږ یېرېږو شابه. بیبي پته نه لګي بیبي. ها بچې بیبي ولې بچې؟ کله چې راغلې بیبي پته نه لګي د غوږ کې څه یو شنګ وکړو. ریانا تپوس وکړه اوس وکړه نه شوی دی اوس مړه بچې ګپ مې لګوې که نه تاسو څه کوې؟ بیبي ګپ نه لګو که ته ولې نه منې بیبي؟ هله بیبي بچې دا تا چې جامې یوړې بیبي ګوره هغه دې پرتې دی. او که نه بچې دا هماغه ته اوس په دې ساعت کېښودې. اوس ته ومنلې که نه بیبي؟ اوس ته ومنلې. دې خوا راشه ریانا. بچې دې خوا ته یې نه منې بیبي اوس وګوره. یا الله یا بچې په دې خو ولبل شو. یا بچې دا چپړې څه کوي؟ منډې وچوي بچې الله شابه شابه. بیبي نه دې منله که نه زما چپړې پرېږده. یا بچې تا کېړه روانه چولې. بیبي نو کېړه خو رانه پاتې کېړو پسې خو زه نه ورځم، ته یې رانه راواله. نه بچې زه خو د سره دې کور ته نه ورځم بچې. نه دې منله که نه ما به درته وي، ما به ته دې مار وي چې بیبي دې کور کې پیریانې ده. یا بچې نه منله ما ته څه پته وه یا بچې داسې چل کوو
چې تراغ زوی پسې د ورځو هغه قاری صاحب پسې هغه له الله ډېر اجازې مور کړې دي او ورته ووایو چې داسې اخر موږ سره ولې کېږي موږ خو چا ویښته هم نه دي ازار کړی بیبي ټیم نه راکو رالا چیزو اچیلا راملانه کی جامع هرالا سے مسوازولې تم بالکل ټیک وې بیبي ما ته ویلي دي کنه پیریانې په بو د بیبي زه یې رولې ما تک سپین مخ بیبي زه چې قاری صاحب ته دا ټولې خبرې وکړو راځه بیبي راځه شابه ناوخته دی وای بیبي دا ځمکه څومره ګرمه ده او کنه بچي چپړ دې مو نه چولې قاری صاحب نه راخته او کنه را روان دي بچي السلام علیکم وعلیکم سلام څنګه قاری صاحب ښه مونږ خو قاری صاحب ستاسو ځای ته درختو خو زه ښه ده چې مخې له راغلې خیر خو خیر چېرته د قاري صاحب بېګانه دي د شپې په دې غوږونو کې مې داسې چغې والې کېدې یېرولې مې اوس چې سار شو که نه باران و او ریان سترګې وغړولې او موږ هم راپاڅېدو نو قاري صاحب دا کور لوښي نه دي ټول راته په انګړ کې پراته وو او اوس چې په دې ساعت راتلو که نه قاري صاحب نو بیبي جامې یوړې په الماره کې کېښودې په کوټه کې او چې کتل جامې بیا एकदम روتې وې په انګړ کې پرتې او قاري صاحب په شین اسمان په رڼا ورځ نه مو د تیلې والو او هسې بې څه پې اور بل شو جامې ټولې وسوځېدې او کنه قاری صاحب زمونږ په کور کې څه بل چینل شروع دی تاسو یې سپیکر مه کوئ که غر لوی دی په سر یې لار ده الله به خیر کړي ښه او کنه قاری صاحب چې زه لاړ شو پیریان ماماګان والا هغه چیلې ملانه کی قاری صاحب که تاسو موږ سره لاړه کړه نو ډېره مهرباني به ستاسو زما خو څه ضروري کار خو چې ستاسو یې مسالې ته مې وکتل نو لاړ به شو ښه ښه جي راځئ چې ځو مخکې شه راځئ قاری صاحب موږ خو یېرېږو او کنه بېغمه شئ یا کرسي په ځان ووایې او یېرېږئ مه ښه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الله لا اله الا هو الحي القیوم راځئ تاسو هم راځئ مه یېرېږئ راځئ قاری صاحب دا ګور دا هغه کپړې دي د دنیا کپړې راله وسوځولې تاسو بېغمه شئ دا به مونږ اوس زیرو د دې وټ کټ پتي وباسو ښه قاری صاحب پیریان ماماګان موږ ته ځانونه ښایي زه خو دې سم یېرېږم او کنه قاری صاحب زه تیارېږم تاسو ما په اجازه کې بند کړی یې تاسو مه یېرېږئ دا به مونږ اوس زیرو د الله په فضل سره ستاسو یو ویښته به هم نازارېږي بس خوا هم د قاری صاحب که ستاسو خوښئ زه د اجازه شروع کوم قاری صاحب شروع کې د خیره دا ظلم چې چا کړی دی حاضر شئ درته ویم زه غریبانانو درې څلور جوړې وې نیکبختو هغه والا تاسو اوسېږلې حاضر شئ درته ویم زه تاسو ته نشم حاضرېدی که تاسو نه حاضرېږئ نو مال هم بیا ستاسو چل راځي زه دوی دومره په اسانه نه پرېږدم دوی نه به زه پته لرم دوی تا سره بد څه کړي دي مخامخ راشه چې خبرې وکړو زه تاسو ته نشم مخامخ کېدی اخیری چانس در کومه حاضر شئ او که حاضر نه شوې نو بیا هم په اجازه کې بندومه دا ظلمونه کې په اجازه کې مې بند نه کړي زه تاسو ته حاضرېږم درته مه یېرېږئ څنګه به نه یېرېږو قاري صاحب اوچت هم دننه کي مه یېرېږئ زه اوس تپوس کوم که نه پیریانې دا ته ولې دوی یېرې دوی زه یېرومه نه دوی نه زه خپل بدللم خو ما ته لا موقع نه ده میلاو شوې داسې څه بدل دی چې ته دا غریبانان په خپل کور کې نه پرېږدې دی یې لږ له ما مخکې موقع ورکړې وه د زما په زوی خپیښې وه خو ماپ مې کو خو دا پیری نه ماپ کوم زما وړوکي زوی یې سوځولی دي موږ هم پوه که که نه دا څه قصه ده چې اورېدل غواړې نو بیا یې واوره دا پکې بند شو دا څومره ماشي دي زه خو سم وږې بیبي بیبي زه خو یېرېږم بیبي تا ته ویم بیبي
ولې توتې ګله زویه مړې بیبي ته را پاسیم نه زه یېرېږم ماشیم دې ګوره ټولې وخوړم یا بچې دا بجلي لاړه نو ځکه ماشي راغلل په ځان سنارې صادر واچه اوده شه نیمه شپه ده زه دې هم د خوبه را پاسولم بیبي زه وږې شوې یم مالک چې یا بچې اوده شه دا چایو ټیم نه دی چینک کړنګ پروت دی بیبي زه چې وږې یم بیا نه اوده کېږم بیا به ستورو ته ګورم اوسې مې سترګې غړې کړي او خوب نه راځي ماله به څه راکې چې وخورم شابه چېره ده پخه که ځان په وخت مړوه که نه ته دې ټیم ته وګوره 12 بجې دي یا بچې یم که ګزاره دې کېږي که نه بس سترګې پټې که بس چې خبرېږي نو سار به وي نه نه بیبي شابه شابه ماله به څه پخې وږې به هسه چپ خوله بنده که خوله خو مې بنده کړه بیبي راپاته شابه ماله پاخه که هسه پاسه شابه شابه راځه یاره خو ویشته ډوډنګ ډنګ ډنګ د ګوډنګ ډنګ راځه شابه بیبي راځه که نه سلو سلو کېږي شابه سلو سلو نه کېږم خوب نه دې را پاسولم راځه شابه بسم الله الرحمن الرحیم تصور په صبر کومه ټوکړې مې نشته توتې ګله بچې کښېنه دغلته ځان ته چوکۍ کښېږده دا خره چاپوټې کپړه پرته وه داسې خور نه بلیږي مړې بیبي دا څونه ورته پلې را کوز که که نه شابه چې وخورم وږې یم خوله مه وازوه دا دی چوم درته دا ټیم ستا د خوراک دی بچي دا ولې دا روټۍ وخوره بیبي دا زه خورم بسم الله وعلا برکت داسې کار دی که نه زه دا انګار دی دغه کېچوم په دې دړو به سهار اور بل کوسې لګېنې که داسې پرېښود ټوله شپه به وربلېږي بیبي دا جوړ په شکال شو ټول ماشي ګرځي او که نه بچي مړې بیبي دا څومره ګرم انګار دی یا بچي نو ترکاري مې پرې ګرمه کړه که نه بیبي زه موړ شوم بھائی بیا موړ شوې بیبي نو زما خو دا نه خوښو زما خو چایو سره سوکړک او پراټه خوښوي ته اوس وګوره او زه موړ شوم دې سره به اوس لږ بوس کړم نو ښه به موړ شم بیا زه به داسې کار وکړه هسې مړه د خوبه دې م راپاسولم او دونه دغه یې مړه بیبي دا اوس هم انګار دی ګرمول کوي او که نه بچي زه بس پاسې ګوته کېږه بس پاسه نو بیبي په دې څه کېدا څه چلو کو بس دا دغه سیټ ته کېده ورشم ښځه سیټ ته به واړم بیبي بس سیټ ته کېده بچي ها بس دلته به واړم که نه بیبي تاسو ګوره سار به بیا خالي کوي هسې نو وی بیبي یا الله خیر توتې ګوله بچي دا ولې اوس مو غوږونه کې چغې دی هغه چیله خو سترګې م لټوم یا الله توبه توتې ګوله بچي دا ولې دې را منډه کړه ولې دې چغه وواله پته لګي بیبي هغلته چغه شوه سم نشته بچي تاسې یارېږي بس اوده شه زه بیبي ته کېږم یاره خو هسې چغې وې مالم خوب راغلی زه موده کېږم باران شو او کنه بیبي باران شو بچي پاسې پاسې له شبه چې اسبابونه ټول کړم ټول لامده شو اره بچي چیلې دننه که چیلې لمده شوه هله بیبي شابه هله بیبي دا ګوره لوښو ته اله دا څه بچي دا چا راغورځولو پته نه لګي بیبي دا چا راغورځولي دي هله اریاله چیلې شابه
چیلم د باران نه سیټ ټکا او زه د لوخ وریا نکړم دا چا بیبي پته لري کنه بیبي تولیانی راشه کتره کې بیګا مې بيزار کړو 14 سو پر ټول کړه بچي بیبي زه خبر چې دا چا رښتې دیو پته لري چې بچي دا خبر په خوب کې نه راغورځول بیګا نه بیبي زه خوب کې اوس نه ګرځم مخکې به ګرځېدم اوې بیبي کیدای شي چې دا چېرته پیشوګانو غیمې کړي خپل منځ کې ودی راغورځولي یا بچي نو پیشوګانو خو چرته نور که داسې نوارې نه دی کړي نه څنګه وکړو هله بیبي باران دی ښه باران دې زه به دا لوښي راټول کړه دا هله راځه او پیریانې واقعي تا سره زیاتې شوې دي پیریانې بابو ما نه دا غلطي شوې ده خو ګوره ما په قصد نه دي کړي که ما ته لږ هم پته وه که نه چې دې بوټه کې تاسو ناست یې نو ما به چیرې هم دا انګار دې بوټې ته نه واچولې خیر دې ما معاف که بیا به داسې نه کوم او کنه پیریانې زما بچي ډېر سادهګانې نه پېږي د هغوی په زیات نه زه معافي غواړم خیر دې موږ معاف که دی چوز ضروري وما او په اور کې اوسېږم نو ته به ما معاف کړې دا ښه ده چې زما دا زوی بچو خو دی مړ کړو نو بغیر د مرګه مې بیا نه پرېښودو خیر دی اوس یې معاف کا دا سادهګان دي آینده دپاره به بیا داسې نه کوي دا مور به وله زه پېږم دا به بیا بچو ته خیال ساتي خیر دې پیریانې بابو بس اوس مې تاسو ولیده که نه بیا به ډېر زیات خیال کوم بیا به خیر دې بې ځایه داسې کاڼي ماڼي م نولم او انګار منګار هم بې ځایه نه غورځوم او ریان هم پېښ و دا دي دې به هم داسې چل نه کوي پیریانې بابو ما انسان نه چې غلطي وشي الله پاک یې معاف کوي خیر دې ته موږ معاف که خیر دې که نه ښه قاری صاحب اوس یې معاف کوم خاص د الله د رضا لپاره او که آینده لپاره دا چلو کو نو بیا به دله د کور نه وړم پیریانې بابو اوس هم معاف که بعد ګله به بیا ډېر خیال کوو ذالکه ما خاص د الله د رضا لپاره معاف کړې او آینده لپاره خیال کوه زه دلته لاړم دا خله چې ما پې کړم الله دې تاسو خوشحاله کړي قاري صاحبو الله خوشحاله کړه ریانا ودرېدل که نه بیا به ګوره ډېر خیال ساتي ها خیال به ډېر کوې قاضي صاحب اوس خو به موږ په خپل کور کې نه تنګوي که نه هېڅ هم نشته هېڅ هم نشته بس 15 وخته مونځ پابندۍ سره او د الله ذکر کوې انشاءالله راځه چې څه چای شربت وکړو ګرمي ډېره زیاته ده قرآن کی وہ بابرکت صورت کہ جسے صرف ایک مرتبہ پڑھنے سے اللہ تعالیٰ اس شخص کو اپنا دوست بنا لیتا ہے یہ صورت وہی شخص پڑھتا ہے جسے اللہ تبارک و تعالیٰ چن لیتا ہے وہ صورت یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم ناظرین اکرام آج کی اس ویڈیو میں قرآن کریم کی جو سورہ مبارکہ ہم آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہے ہیں یہ اتنی بابرکت سورہ مبارکہ ہے کہ جو بھی شخص اس سورت کو صرف ایک مرتبہ پڑھ لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دوست بن جاتا ہے اور جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کا دوست بن جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ہر بات ہر خواہش کو پورا فرما دیتا ہے جان لیجئے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس سورت کی تلاوت ترک نہ کرو کیونکہ اس کی تلاوت کرنے والے کو اللہ تعالیٰ دوست رکھتا ہے جو شخص ہمیشہ اس کی تلاوت کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اس کا نامہ اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دے گا اور وہ بغیر حساب کے جنت میں داخل ہوگا اور آخرت میں اس کو اتنا اجر ملے گا کہ وہ شخص راضی ہو جائے گا ناظرین اکرام حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آسمانوں اور زمینوں کو پیدا کرنے سے 1000 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے ان سورتوں کی تلاوت کی اور جب فرشتوں نے تلاوت سنی تو کہنے لگے کہ خوشحالی ہے اس امت کے لیے جس پر یہ قرآن اتارا جائے گا اور خوشحالی ہے ان دلوں کے لیے جو اس کو اٹھائیں گے یعنی یاد کریں گے اور خوشحالی ہے ان زبانوں کے لیے جو اس کی تلاوت کریں گے سبحان اللہ جان لیجئے کہ ایک حدیث مبارکہ میں ہے کہ جو شخص اس سورت کو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے واسطے پڑھے گا تو اس کے پہلے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے بس اس سورت کو اپنے مردوں پر پڑھا کرو ناظرین اکرام حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے
کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پورا ہنستے نہ دیکھا، حتیٰ کہ آپ کے انتہائی تالو کو دیکھ لیتی آپ مسکرا دیا کرتے تھے۔ بحوالہ بخاری شریف و مرات المناجی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہنستے کبھی نہ تھے لیکن مسکراتے بہت تھے۔ حضرت جریر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جب سے مسلمان ہوا مجھ سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پردہ نہ کیا اور مجھے نہ دیکھا مگر تبسم فرمایا، یعنی جس موقع پر اجازت لے کر حاضر ہونا ہوتا مجھے بغیر اجازت حاصل کیے حاضری کی اجازت دی اور آپ مجھے دیکھا کرتے تو تبسم فرماتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ دیکھنا اظہار خوشی یا اظہار کرم کے لیے ہوتا تھا۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میں اس شخص کو بخوبی جانتا ہوں جو سب سے پہلے جنت میں داخل ہوگا اور اس شخص کو بھی جو سب سے آخر میں جہنم سے نکالا جائے گا۔ قیامت کے دن ایک شخص کو دربار الہی میں پیش کیا جائے گا کہ اس کے چھوٹے گناہ اس کے سامنے رکھ دو اور اس کے بڑے گناہ اس سے مخفی رکھو۔ پھر کہا جائے گا فلاں دن تو نے یہ کیا تھا، فلاں دن تو نے یہ کیا تھا۔ وہ اقرار کرے گا، انکار نہ کر سکے گا اور اپنے بڑے گناہوں پر خوف زدہ ہوگا۔ بس کہا جائے گا اسے ہر گناہ کے بدلے میں ایک نیکی دی جائے، تو وہ بول اٹھے گا میرے تو اور بھی بہت گناہ ہیں جو میں نے یہاں نہیں دیکھے۔ جناب ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، بس قسم ہے میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھا کہ آپ ہنسے یہاں تک کہ اگلے دانت نظر آئے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہنسنا، آپ کا مسکرانا تعجب کی وجہ سے تھا۔ جب اس شخص نے صغائر کو نیکیوں میں تبدیل ہوتے دیکھا تو اس کے اندر نیکیوں کی حرص و طمع پیدا ہوئی تو بول اٹھا، میرے بڑے گناہوں کی وجہ سے بھی مجھے نیکیاں دی جائیں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین کرام، مسلم شریف کی حدیث ہے، حضرت عمر ابن اخطب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم لوگوں کو نماز فجر پڑھا کر منبر پر تشریف لے گئے اور ہم لوگوں کو خطبہ سناتے رہے یہاں تک کہ نماز ظہر کا وقت آ گیا۔ پھر آپ نے منبر سے اتر کر نماز ظہر ادا فرمائی، پھر خطبہ دینے میں مشغول ہو گئے یہاں تک کہ نماز عصر کا وقت ہو گیا۔ اس وقت آپ نے منبر سے اتر کر نماز عصر پڑھائی، پھر منبر پر چڑھ کر خطبہ پڑھنے لگے یہاں تک کہ سورج غروب ہو گیا۔ تو اس دن بھر کے خطبے میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم لوگوں کو تمام ان واقعات کی خبر دے دی جو قیامت تک ہونے والے تھے۔ تو جس شخص نے جس قدر زیادہ اس خطبہ کو یاد رکھا وہ ہم صحابہ میں سب سے زیادہ علم والا ہے۔ حضرت سیدہ ام درداء رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ سیدنا ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ جب بھی بات فرماتے تو مسکراتے۔ میں نے عرض کیا کہ آپ اپنی اس عادت کو ترک فرما دیجئے ورنہ آپ کو لوگ احمق کہنے لگیں گے۔ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے کہ میں نے جب بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بات کرتے ہوئے سنا آپ مسکراتے تھے، لہذا اس سنت پر عمل کو ترک نہیں کر سکتا۔ اسی طرح حضرت انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک درزی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کی، میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ موجود تھا۔ اس نے روٹی اور شوربہ پیش کیا جس میں خشک گوشت کی بوٹیاں اور کدو کے ٹکڑے تھے۔ میں نے دیکھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کدو شریف تلاش کر کے تناول فرما رہے تھے۔ اس کے بعد میں بھی کدو شریف کو پسند کرتا ہوں۔ ناظرین کرام، امیر المومنین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی وفات سے چند گھنٹے قبل ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کفن کے کتنے کپڑے تھے اور آپ کی وفات کس دن ہوئی؟ اس سوال کی وجہ یہ تھی کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ آخری تمنا تھی کہ ان کی زندگی کے ساتھ ساتھ ان کے آخری تمام معاملات بھی
हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नतों के मुताबिक अदा किए जाएं। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु की ख्वाहिश थी कि मरने के बाद मुझे भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी नसीब हो जाए। नाज़रीन इकराम, जंगे मौता से वापसी का मंजर था। हजरत अस्मा बिनते अमीस रजी अल्लाह ताला अन्हा मुजाहिदीन की वापसी की खबरें सुन रही थी। अपने प्यारे शौहर हजरत जाफर रजी अल्लाह ताला अन्हु की राह में आंखें बिछाए बैठी थी। बच्चों को भी तैयार कर दिया हुआ है। आहट से आवाज सुनाई देती है, लेकिन ये जाफर रजी अल्लाह ताला अन्हु नहीं बल्कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जाते मुबारक है। अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा अंदाज से ही समझ जाती हैं कि उनकी जिंदगी के हम सफर हिजरत के साथी और प्यारे शौहर जाफर रजी अल्लाह ताला अन्हु उनमें नहीं हैं, बल्कि वो शहीद हो चुके हैं। यही मामला हमारे मुआशरे में होता तो हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा को पूरी जिंदगी बच्चों के साथ तन्हा हालात का मुकाबला करने के लिए छोड़ दिया जाता, लेकिन वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके तरबियत याफ्ता सहाबा इकराम रजी अल्लाह ताला अन्हा का वसीउल कल्बी वाला दौर था। तो एक मुसलमान बेवा को कैसे हालातों जज्बात के थपेड़े खाने के लिए अकेला छोड़ दिया जाता। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु ने उन्हें अपनी ज़ौजियत में ले लिया और बच्चों को बाप जैसी घनी शफकत और मोहब्बत मुयस्सर आ गई। अल्लाह ने एक फर्जंद भी अता फरमाया। फिर कुछ अरसे के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हु का विसाल हो गया। हजरत अस्मा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने गुस्ल दिलाया। 2 दफा बेवा होने को हमारे तंग नजर मुआशरे के लिए तो अनहोनी बात है। वो गैरतमंद रजुलान इन बातों से नावाकिफ थे। मुसलमान औरत को फौरन मुआशरती धारे की जिंदगी में हम आहंग कर लिया जाता था ताकि उसे तने तनहा नफसियाती और जज्बाती जंग ना लड़नी पड़े। इस दफा आगे बढ़ने वाले गैरत के पैकर कोई और नहीं हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु थे। आप हजरत जाफर रजी अल्लाह ताला अन्हु के छोटे भाई भी थे, लेकिन सिर्फ भतीजों की कफालत ही नहीं की बल्कि फर्जंदे अबू बकर को भी उसी मोहब्बत से पाला। ये कैसा मुआशरा था जो ऐसी औरत के हुकूक का मुहाफिज था कि रश्क आता है। एक और पाक बा सहाबिया हजरत आतिका रजी अल्लाह ताला अन्हा की मिसाल पर गौर करें। पहला निकाह हजरत अब्दुल्ला इब्ने अबू बकर से हुआ। आप रजी अल्लाह ताला अन्हा बहुत खूबसूरत थी और इस जोड़े की अरब में बहुत मिसाल बन गई। हजरत अब्दुल्ला इब्ने अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने एक दिन मोहब्बत में उससे अहद लिया कि अगर मैं तुम्हारी जिंदगी में वफात पा गया तो दूसरा निकाह नहीं करोगी। फिर हजरत अब्दुल्ला इब्ने अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु कुछ अरसे के बाद शहीद हो गए, लेकिन उस मुआशरे में बेवा खातून को तन्हा छोड़ने की मिसाल महियुल अकल थी, इसलिए वो बड़ों के समझाने पर निकाह सानी के लिए राजी हो गई। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु जो आपके चचाजाद भाई भी थे, उन्होंने हजरत आतिका रजी अल्लाह ताला अन्हु को अपने निकाह में ले लिया। कुछ अरसे के बाद हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु भी शहीद हो गए। इद्दत पूरी होने के बाद अशरा मुबशरा सहाबी हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने निकाह का पैगाम भेजा और हजरत आतिका रजी अल्लाह ताला अन्हा उनके निकाह में आ गई। कुछ अरसे के बाद हजरत जुबैर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने भी जामे शहादत नोश किया। आप रजी अल्लाह ताला अन्हु के बारे में अरब में मशहूर हो गया था कि जिसे शहादत की तमन्ना हो वो आप रजी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह कर ले। इसी मुनासिबत से आप रजी अल्लाह ताला अन्हा को ज़ौजे शुहदा कहा जाता है। नाज़रीन किराम, आज की इस इस्लामी मालूमाती वीडियो में कुरान करीम की एक ऐसी बाबरकत सूरह मुबारका के बारे में आगाह करेंगे कि ये बाबरकत सूरह जो भी शख्स पढ़ लेगा तो वो अल्लाह तबारक व तआला का दोस्त बन जाएगा। अल्लाह तबारक व तआला उस इंसान के पिछले सारे गुनाह मुआफ फरमा देगा। जान लीजिए कि जो भी शख्स इस सूरह मुबारका को सिर्फ एक मरतबा पढ़ लेगा तो वो अल्लाह तबारक व तआला का महबूब बन जाएगा। इस सूरत को पढ़ने की तौफीक सिर्फ उसी शख्स को ही मिलती है कि जिसे अल्लाह तबारक व तआला चुन लेता है। वो सूरह मुबारका सूरह ताहा है। दोस्तों, इस सूरह मुबारका को पढ़ने का सही वक्त, तरीका और इसके वज़ाइफ भी बताएंगे।
لیکن اس سے پہلے اس کی فضیلت کے بارے میں ضرور جان لیجئے کہ یہ اتنی بابرکت سورہ مبارکہ ہے کہ جو بھی شخص اس سورت کو پڑھ لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص سے راضی ہو جاتا ہے اور اسے بے پناہ دولت سے نوازتا ہے، اور ایسا شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کا دوست بن جاتا ہے۔ جان لیجئے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کو قبول کرنے سے پہلے اسلام کے سخت مخالف تھے۔ ایک دن وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نعوذ باللہ قتل کرنے کے ارادے سے نکلے۔ راستے میں نعیم ابن عبداللہ نے انہیں روکا اور کہا، پہلے اپنی بہن فاطمہ اور بہنوئی سعید بن زید کو دیکھو، وہ بھی مسلمان ہو چکے ہیں۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غصے سے بھر گئے اور سیدھا اپنی بہن کے گھر پہنچ گئے۔ اس وقت وہ دونوں حضرت خباب ابن العارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قرآن سیکھ رہے تھے اور سورہ طٰہٰ کی تلاوت ہو رہی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھر میں داخل ہوئے تو تلاوت رک گئی۔ حضرت عمر نے اپنی بہن اور بہنوئی کو مارا، اس پر ان کی بہن کے چہرے سے خون بہنے لگا، لیکن انہوں نے بڑے حوصلے سے کہا، اے عمر تو جو چاہے کر، ہم مسلمان ہو چکے ہیں اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لا چکے ہیں۔ یہ سن کر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دل نرم پڑ گیا اور انہوں نے کہا، اچھا وہ کلام مجھے بھی سناؤ جو تم پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ آپ ناپاک ہیں، پہلے غسل کریں پھر ہم آپ کو سنائیں گے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غسل کیا اور پھر ان کے سامنے سورہ طٰہٰ کی ابتدائی آیات کی تلاوت کی گئی۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کی یہ تلاوت سنی تو وہ لرز گئے اور کہا، یہ کلام انسان کا نہیں ہو سکتا۔ بس پھر انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جا کر اسلام قبول کر لیا۔ یعنی معلوم یہ ہوتا ہے کہ قرآن کریم کی یہ سورہ مبارکہ بہت ہی بابرکت اور فضیلت والی سورت ہے۔ اس سورہ مبارکہ کی تلاوت اپنی زندگی میں ایک مرتبہ لازمی کر لینا۔ ناظرین اکرام، اس سورہ مبارکہ کے بڑے بڑے عاملین یہ بتاتے ہیں کہ اس سورہ مبارکہ کو اگر صبح فجر کی نماز کے بعد پڑھا جائے تو پڑھنے والے کے دل کو سکون اور دن بھر کے لیے روحانی قوت نصیب ہوتی ہے۔ اگر اسے نماز ظہر یا عصر کے بعد پڑھا جائے تو چند ہی دن کے عمل سے آپ اپنے کاروبار میں غیر معمولی ترقی اور بڑھوتری دیکھیں گے اور رزق کی فراوانی شروع ہو جائے گی۔ اگر اس سورہ مبارکہ کو عشاء کی نماز کے بعد یا رات کو سونے سے پہلے پڑھیں گے تو آپ کے دل و دماغ کو سکون حاصل ہوگا اور محبت کے جذبات آپ کی شخصیت میں نمایاں ہوں گے۔ اس سورہ مبارکہ کو پڑھنے کا مکمل طریقہ بھی جان لیجئے کہ سب سے پہلے باوضو حالت میں ایک بار درود ابراہیمی پڑھیں گے جو ہم ہر نماز میں تشہد کی حالت میں پڑھتے ہیں۔ اس کے بعد ایک بار سورہ طٰہٰ کی تلاوت کریں گے۔ یاد رکھیں کہ تلاوت سے پہلے اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف ضرور پڑھیں گے۔ تلاوت کرنے کے بعد 21 مرتبہ قرآن پاک کی یہ آیت پڑھیں، وَأَلْقَيْتُ عَلَيْكَ مَحَبَّةً مِّنِّي۔ ترجمہ اس طرح ہے، اور میں نے اپنی طرف سے تجھ پر محبت ڈال دی۔ ناظرین، 21 مرتبہ اس آیت کو پڑھنے کے بعد ایک بار پھر سے درود ابراہیمی پڑھ کر اللہ کے سامنے دعا کے لیے دونوں ہاتھ بلند کر لیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا حاصل ہونے کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بے تحاشا رحمتیں اور نعمتیں بھی حاصل ہو جائیں گی۔ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پسندیدہ بندوں میں شمار ہو جائیں گے۔ اور سوچئے کہ جو شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کا پسندیدہ بن جاتا ہے تو پھر وہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو بھی دعا کرے گا، جس بھی چیز کی تمنا یا خواہش کرے گا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس شخص کو وہ چیز لازمی عطا فرمائے گا۔ اسی لیے قرآن کریم کی سورہ مبارکہ کو ہر روز ایک مرتبہ لازمی پڑھ لیا کریں اور اللہ کے برگزیدہ بندوں میں شامل ہو جائیں۔ ناظرین کرام، کوشش کیجئے گا کہ آپ کسی بھی فرض نماز کے بعد ہی اس سورہ مبارکہ کی تلاوت کیجئے گا اور ساتھ بتایا گیا عمل کیجئے گا۔ انشاءاللہ اس سورہ مبارکہ کی تلاوت کرنے کے بعد آپ کی قسمت بدل جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی تمام مشکلات اور پریشانیوں کو دور فرما دے گا اور آپ کی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں ہی رحمتیں ہوں گی انشاءاللہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے۔
فرمائے، میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین کرام، آخر میں آپ سے درخواست ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک بابرکت نام نیچے کمنٹ باکس میں ضرور لکھ دیں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔